سه بستر مهم برای وحدت نظر برای گفتگو با مخالفین مصالحه افغانستان و مقدمه برای پایان جنگ و آوردن صلح در افغانستان. سلام و شب شما بخیر. در برنامه امشب عمدتاً سوالات ما روی سه بستر اساسی، جرگه مشورتی، شورای عالی مصالحه و نشست قطر که عرصه نشست در واقع برای بنبست صلح و جنگ افغانستان تلاش میکنه تا رای حل سیاسی را برای مشارکت مخالفین مصالحه افغانستان در قاعده کلان بنام حکومت افغانستان فراهم بکنه. حکومت افغانستان در حال رایزنی برای گزینش هیئت مذاکره کننده در قطر است، اما در نشست قطر روی اصول صلح و جنگ و میکانیزم هایش بحث نخواهد شد. این نشست یک نشست مقدماتی خواهد بود و در این نشست نظرات خود را جناح‌های شرکت کننده با هم شریک خواهد ساخت. در کنار آن 29 ثور در حقیقت تاریخ است که برای جرگه مشورتی در نظر گرفته شده. در این جرگه بیشتر از 2000 شهروندان افغانستان شرکت خواهد کرد و برای رای حل سیاسی برای صلح جنگ افغانستان سخنان خواهد داشت. همچنان ما اخیراً شاهد نخستین نشست شورای عالی مصالحه بودیم که این نشست در پی آن است تا یک وحدت نظر در سطح دولت افغانستان به وجود بیاره، یک چتر واحد را برای وحدت نظر افغانستان به وجود بیاره تا این چتر در گفتگوهای بین الافغانی موضع واحد را از حکومت افغانستان ارائه بکنه. ظاهرا دیده میشه که گام های به سوی صلح عملی تر برداشته میشه و اختلافاتی که در سطح ملی ظاهرا دیده میشود، این اختلافات داره کمرنگ میشه و همچنان ما شاهد همسویی ها در سطح منطقه‌ای هستیم و کشورهای تاثیرگذار در امر صلح و جنگ افغانستان نیست تلاش دارند تا گام های عملی برداره. اما طوری که صلح و جنگ افغانستان از دیری بدین سو ضمن چالش های داخلی عوامل بیرونی نیز داشت، حالا در واقع قفل‌های داخلی هم داره کلید می‌خوره و عوامل بیرونی هم داره به سوی قاعده کلان به نام صلح گام برمی‌داره. امیدوار هستیم به یک صلح پایدار که در اونجا عدالت اجتماعی، عدالت سیاسی و در حقیقت مشارکت کلان مطرح باشه، به اون صلح راه پیدا بکنیم. پیش از اینکه مهمانان برنامه رو معرفی بکنم، گزارشی در این خصوص. نخستین نشست مصالحه از بهر واحدسازی دیدگاه‌های حکومت با چهره‌های سیاسی در پیوند به صلح. یکی از اعضای این شورا میگوید که در نشست روز گذشته در کنار رایزنی روی گزینش هیئت گفتگو کننده صلح با طالبان، روی چگونگی شرکت نمایندگان حکومت در نشست صلح دوحه نیز حکومت توافق کرد که در کنار سیاسیون نمایندگانش را در این نشست میفرستد. یک صحبت بین الافغانی می باشن، نه یک صحبت نمایندگی از حکومت افغانستان. و اعضای شورای که هیئت صلح که باید مذاکرات در آینده پیش ببرن راجع به او بحث صورت گرفت. در این میان گروه طالبان هم در یک اعلامیه گفتند که در دور دوم نشست بین الافغانی در قطر هیچ کسی از جانب حکومت افغانستان نمایندگی نخواهد کرد، بل شرکت کنندگان تنها دیدگاه های شخصیشان را در پیوند به چگونگی رسیدن به صلح بیان خواهند کرد. بالاخره ده حکومت کسان به هم من حیث اشخاص او جز گردون کوي. زه فکر کوم چې یو مثبت قدم ده، ولی دغه سې ناستو کې لوی پریکړې نه کیږي او دا د سولې مقدماتي ناستې دي. شورای عالی مصالحه ماموریت گرفته که روی چهار مورد از جمله گزینش هیئت مذاکره کننده، انکشاف شورای مصالحه، کارشیوه و نیز صلاحیت های هیئت گفتگو کننده را روشن بسازد. یک کمیته دیگر به رهبری عبدالرب رسول سیاف هم توظیف شده تا پیشنویس خطوط سرخ دولت برای گفتگو با گروه طالبان را تدوین کند. زلمه خلیلزاد، فرستاده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان، هم گفته که پس از گفتگوهای سازنده با رهبران حکومت و بیرون حکومت کابل را ترک کرده است. افزون بر این، برخی رسانه‌های پاکستانی به نقل از منابع دیپلماتیک قطر گزارش دادند که قطر از نمایندگان سیاسی طالبان خواسته است تا با نمایندگان حکومت افغانستان حاضر به گفتگوهای صلح شوند. قدرمانو کتون کو بیام خراغ لاست. مهمانان برنامه امشب ما: نظیر احمد احمدزی، عضو مجلس نمایندگان، آقای
فضل رحمان اوریا آگاه سیاسی، اسدالله زایری معاون سخنگوی شورای عالی صلح از استودیوی دوم با خود داریم، حمیدالله هوتک فعال سیاسی و حبیب الله جانبدار آگاه سیاسی از لندن روی خط اسکایپ داریم. بسیار تشکر ساسلو گردون نیوان علی منه امدار از شغل جانبدار و از آقای زایری هم تشکر میکنیم. لومړی پوښتنه به شغل جانبدار سره مطرح کړم. شغل جانبدار څنګه چې تاسو هم په جریان کې هستی، درې ناستې یا درې مجلسونه نږدې راتلونکي کې د سولې په اړوند په مختلفو تاریخونو کې په افغانستان کې موږ به شاید اوسو د دې مجلسونو، او درې واړه د افغانستان د سولې او د جنګ په اړوند غواړي چې خپل لیدلوری وړاندې کړي او نقشه د لارې وړاندې کړي. ستاسو له نظره کومې هلې ځلې یا هڅې چې د سولې په اړوند د افغانستان په سطحه، د سیمې په سطحه او د نړۍ په سطحه په دې وروستیو کې روان دي، او دا درې شوراګانې چې جوړ شوي دي، دا به څومره وکولی شي عملي سولې ته موږ نږدې کړي؟ محمود صاحب، پوښتنه باندې درست پوه نه شوم، غږ قطع شده. مننه، زه به خپله پوښتنه بیا ستاسو نه مطرح کړم. په دې نږدې راتلونکو کې درې اساسي شوراګانې د سولې په اړوند په کابل کې، همدارس په قطر کې غواړي چې د سولې لپاره د حل لاره وړاندې کړي. مشورتي جرګه، د مصالحې جرګه او د قطر ناسته. دا دوه جرګګۍ یا جرګې او د قطر ناسته چې په هغه کې افغان حکومت رسمي موضع به نه لري، د افغان د حکومت څخه ځینې استازي ځي، خو یوازې مشورتي ناستې دي دا درې واړه. ستاسو په اند دغه درې ناستې څومره به وکولی شي موږ عملي سولې ته نږدې کړي؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه، نو تاسو په دې پوهیږئ چې د هرې معضلې آسانه ترین او ارزان ترین حل په مذاکره او مفاهمه کې ده. اصول خو د دې جرګو ایجاد او د مذاکراتو پیرو دا مثبت فشار ده، او احتیاط ده چې نتایج مثبت وي، چې وي به مهمه دا ده چې د افغانستان ټول اخشار په دې خبرو کې نمایندګي او استازیتوب ولري. یو شی چې یو پوښتنې وړ ده، په دې ټولو جرګو کې د افغانستان د منورینو او دیموکراتانو او په افغانستان کې د مدني فعالانو ونډه یو څه محدوده ده، ولې دا بیا هم یو فرعي خبره ده. اساسي خبره دا ده چې دوی وکولی شي په ډېره چټکۍ سره د اوربند ارتباط مفاهمه رامنځته کړي، ځکه کله چې اوربند تامین کړي امیدواري هم زیاتېږي، او په ملي کچه باندې د سولې دپاره به همغږي هم لا پیاوړې شي. تشکر، بېرته تاسو ته راځو. آقای زایری، شغلی جانبدار، زه غواړم غلنده کتنه د ټولو دوستانو په لیدلورو باندې ولرم، بیا به په موضوع باندې لاړ شو تاسو سره. آقای زایری، اما طور که ما شاهد گمازنی ها و شک و تهدید های در رابطه به صلح و جنگ افغانستان هستیم، در امر در اصول با صلح افغانستان هیچ مشکلی وجود نداره، تمام شهروندان افغانستان طرفدار صلح هستند و پایان جنگ، اما در میکانیزم سوالات و شک و تردید های وجود داره. بحث جرگه مشورتی که در افغانستان قرار است در 29 ثور تدویر شوه و آقای داودزای در رأس این جرگه است، در اینجا گفت یکی از شکاکیت ها این است که حکومت در پایان است تا تصمیم خود را با آرای شرکت کنندگان تایید بکنه. یک تیم انتخاباتی هم که تیم عدالت و عدالت است، این میگه که این یک جرگه مشورتی است و این بحث ها هم مطرح است. از طرف طرح حکومتی است که با یک چتر واحد دست پیدا بکنه تا بتانیم به یک راه حل همه شمول دست پیدا بکنیم. دیدگاه واضح چیز در این خصوص؟ با نام و یاد خدا، عرض سلام و ادب و احترام در خدمت شما و همکاران، بینندگان و همکاران شما. تشکر. به ارتباط سوال شما باید عرض بکنیم که به حال جرگه مشورتی که قرار در نوع ثور ما اصلاح بکنیم، نه 29 ثور، نه بلکه نوع ثور که قرار برگزار بشه،
بر اساس فرمان رئیس جمهور راجع به دو موضوع و دو نکته اساسی رایزنی و مشورت میکنه و در نهایت یک رای حل یا یک نقشه رای پیش پای حکومت یا دولت افغانستان قرار میده تا اینکه پروسه و روند صلح افغانستان به صورت اصولی و به صورت درست و منطقی مدیریت بشه. بحث اول در واقع که این جرگه میخواد راجع به تصمیم گیری بکنه تعیین حد و حدود مذاکرات است، یعنی در واقع همو تعیین خطوط قرمز که کجاها دولت یا در واقع هیئت مذاکره کننده به عنوان خط قرمز روی اینا تاکید بکنه، پافشاری بکنه و کجاها انعطاف پذیری داشته باشد. بحث بعدی میکانیزم و چگونگی مذاکره و رسیدن به صلح با تحریک طالبان، این دو موضوع مشخص شده است. اما شک و شبه ها یا ابهامات و تردیدهایی که وجود داره، من بر این باور هستم که این گونه شک و تردیدها ناشی از این میشه که ما به شعور مردم هنوز باور نداریم، به منطق و خرد جمعی هنوز ایمان نداریم. خب لوی جرگه بر اساس در واقع یک انتخاب شبه انتخابی یا نیمه انتخابی که توسط نخبگان هر ولایت هر ولسوالی انتخاب میشه، در انتخاب اعضا بر حال حکومت دخالت نداره، یک جرگه غیر کاملا غیر حکومتی هست. بنابر این خروجی و تصمیم این جرگه میتونه بسیار تاثیرگذار تعیین کننده باشه. بانک الزام آور نیست، یک جرگه مشورتی است. بله مشورتی است، اما مشورتی است که میتونه در واقع چارچوب و مبنای گفتگوها و مذاکرات صلح را تعیین بکنه، مشخص بکنه. آقای جریبا پوزش، اگر ما به جرگه که در قانون اساسی افغانستان در ماده 110 تعریف شده و در ماده 111 میکانیزم جرگه است که اون برایند اون جرگه الزام آور است و چارچوب تعیین میکنه، بله این جرگه با اون جرگه فرق میکنه. این جرگه یک جرگه مشورتی است و تنها نظر میتونه بتن، نه تصمیم، هیچ مصوبه الزام آور نداره. شما چطور میگین که چارچوب تعیین میکنه؟ خب ببینید، شما به حال وقتی که نزدیک به 2500 نفر از نخبگانی بر صورت نفس این جرگه تصمیم ساز نیست، به حال میتونه از نظر اخلاقی، از نظر ملی، از نظر سیاسی حکومت رو، دولت رو با یک سری الزامات مواجه بسازه. الزامات وقتی میگین شما بار حقوقی به مسئله میگین، در حالی که بار حقوقی تنها جرگه قانون اساسی افغانستان میتونه داده. آقای زاهری، بر حال در نهایت حکومت بر حال باید وقت از خروجی یا تصمیمی که جرگه اتخاذ میکنه، مردم نماینده‌های مردم در جرگه به یک نحوی او رو در پروسه صلح، در مذاکرات صلح باید داخل بکنه، ولی اگر نه بسا فایده نداره و یک بسا برگزاری لوی جرگه اگر قرار باشه که ما به تصمیمات احترام قائل احترام نگذاریم یک چیز لغو است. تشکر، زنده باشین. شغل اوریا، اساس نظر جرگه او هم دار از در کوم شورا چی پروسته یو که جورسه دا تومره کولشی موگ سولیت نیز دیکری منه نه نمره درانو لیدونکو تا سلامونه او بیادی میز گردونوانو او تاسو تا دزلو نکومی سلامونه ولنده کوم جناب داکتر سبغانی شپاگ میاشتی تمام د سولی د لڑای پولانده مقاوماتو کهو خندونه ایجاد کرل او یوازینه شعار داوه چه طالبان ده نیغ پا نیغ لحکومت سر خبری او کری ده هیچ چا خبره نمان ولی لگه جمله چیز خیلی منگو تاسی پا دیغم میزم پسل هاو ده پیور تویلی او روز تل شپک میاشتونه چه نور ده توان مندی ده ده ندولو دلا چه خوندونه ده سولی ده پروسی پرلان ده واچه وی گوختل چه ده سولی لکاروان سر یو جیسی، یعنی ولسمشر گوختل چه خند جور که ده سولی کاروان خند جور که ماته که او لخپل اراده سر استعمال کری. اما کوم وخت کې چې ماتو خوړله او نور نه سوی کولی چې خندونه جوړ کړي، نو بیا دې سولې پروسې سره وغوښتل چې یو جی سي هغه هم په غیر دیموکراتیک توګه. لومړی ولسمشر غوښتل چې دغه تشه فرمایشي جرګه جوړه کړي، مشورتي جرګه جوړه کړي، او بیا د دې نظریات د سولې په هکله لکه څنګه چې ویان صاحب یې وویلې سرې کرښې دا ورته تعین کړي او پلاوی ورته دا وټاکي، مشورې ترېنه واخلي او پس له هغې بیا قطر ته ولاړ سي. یعنې مشورتي جرګه اساسا د همدې په خاطر جوړه سوې او دې ویان دې ډېر ښه دا بیان کړل. اما اوس ډاکټر صاحب غني څه وکړل؟ لا تر اوسه پورې مشورتي جرګه نه ده جوړه سوې، ده د سولې عالي شورا هم جوړه کړله، سری او سپینه کرخه هم وټاکلې. دا په څه معنا ده ستاسو نظر؟ عرض کوم، او دې ته یې امادګي ونیوله چې قطر ته باید
خپل افراد ولیږي، هغه هم د عادي شخصیتونو په حیث باندې، نه د حکومت د استازي په توګه، نه د حکومت د استازي په حیث باندې. او هلته دوی باید ولاړ سي، طالبانو ته رسم و تعظیم باید وکوي، او خپل نظریات باید له هغوی سره شریکي. دا په دې معنی باندې چې ښاغلی ولسمشر نور ورخطا و، د پښتنو په اصطلاح اوبه له ورخه تېرې سوې وې، نو په دري کې ورته دست پاچه وایي، دست پاچه سوی و، داسې یو عجولانه تصمیم یې ونیوه. نو وروسته له دې که دغه فرمایشي مشورتي جرګه هم جوړوي، هغه پخوانۍ اجنډا چې د دې جرګې لپاره وه، هغه اجنډا نور شتون نه لري، ځکه چې مخکې له جرګې نه مخکې له جرګې نه د تصمیم ونیوه، او هغه تصمیم غواړي چې مخکې له جرګې نه عملي کړي. او حتی د وزیر د خارجي د قطر څخه وغوښتل چې دا د قطر غونډه وځنډوي، وروسته له جرګې څخه جوړه کړي، او له خلیلزاد څخه دا غوښتنه وکړله. او زه نن ډېر متاسف یم چې د ده غوښتنه نه قطر ومنله، نه خلیلزاد ومنله، او آخر کې دی تشکر شغله افغانستان ګټو ته درناوی. شغله احمدزی، آیا رښتیا ولسمشر د سولې پروسې ته خنډونه جوړو، د سولې پروسې لپاره او د خلکو د ارمانونو سره یې لوبې کولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول د میز ګډونوالو ته، تاسو اورېدونکو لیدونکو ته ټولو ته سلامونه ونې کې هیلې. زه به دا ووایم چې باید په حقیقت سترګې پټې نه کړو. غني هېڅکله د سولې معانې نه ده سوی. هغه ابتکارات چې ډاکټر صاحب غني د سولې په خاطر کړي، په نړۍ کې به چا نه یې کړي. تاسو ګورئ، یو طرفه صلحه دا د غني ابتکار و، حزب اسلامي سره صلحه د غني ابتکار و، او اوس هم غني هغه صلحه با عزته صلحه غواړي. دی د ټول افغانانو نمایندګي کوي، دی داسې نسي کوی لکه بعضې اشخاص چې هغوی له هر څه نه تیریږي، سودا کوي. نو دی په دې خاطر منې که صلحې لپاره د دغه دومره وخت تکلیفونه وایستل، یو میکانیزم منې، یو طرحه لارې منې. تاسو ولیدله چې همدغه خلک وو په تلویزیونونو کې به یې ویلي چې دی مشوره نه کوي. اشخاص چې تاسو اشاره وکړه، لکه څوک؟ لکه دا فردي چې فردي منډې وایي، فردي بغیر د حکومت او د ملت ګور، هغه ټول ملت پیژني. زه دا د قانون له نگاهنه چې مشخصا چاته ګوته ونیسم، هغه ټول ملت ته معلوم دی چې څوک د سولې موانع ګرځي، څوک د سولې خنډ ګرځي. دوه لیدلوري دي. ځینې مشران وایي چې ولسمشر د خپل د سلیقې په اساس د سولې مسلې سره ګوري، او ولسمشر وایي چې ځینې سیاسون د سولې لپاره غواړي چې بزنس وکړي. کوم یو درست دی؟ ګورئ، درست څه د حکومت د نظام خبره ګڼم، ځکه چې په قدرت دا ده، نمایندګي دی د ملت کولی سي، برحاله رئیس جمهور دی، دا موږ ته د خبره قابل قبول وړ ده. راځم، غني نه ولې خلک ویره لري؟ غني مملکت سودا نه کړه، غني داسې صلحه نه غواړي چې دی چا ته ځان تسلیم کړي. دی په خپله مانې د دغه نظام، د دغه ملت یو مشر ده، او دلته موږ صلحه با عزته صلحه غواړو. هر هغه څوک چې افغانستان ته راځي، دی خپل کور دی، موږ غېږې ورته خلاصې دي، موږ نه ځان ته چا ته تسلیموو. له خونه ښه مسلمانان یو، له خونه ښه افغانان یو. نو څه معنی زه ورسم چا ته خو کې سر ټیټ کړم؟ هغه خلک به یې ټیټوي چې هغه ظلم کړی، هغه قتل کړی. باعزت سوله غواړي، باعزته سوله غواړي، دا هېواد نه خرڅوي. تشکر ښاغلی اوتاک. دوه لیدلوري دلته موجود دي. ښاغلی اوریا وایي چې ولسمشر ډېر ضعیف لوبه یې وکړه د سولې په اړوند، او ولسمشر د سولې پر وړاندې خنډونه جوړو. دلته دوی وایي چې ولسمشر عزت سوله غواړي، ښاغلی حکمتیار راوست، او دا د ملي ګټو په اساس سوله غواړي. ستاسو نظر په دې اړوند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمود صاحب، تاسو ته، ښاغلی احمدزی صاحب ته، ښاغلی اوریا صاحب ته، جانبدار صاحب ته، دا بل ظاهری صاحب ته، د ټلویزیون ټولو اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه نیکهلی وړاندې کوم. راځو د سوال برخې ته. مهرباني. بله، هو، چې دلته صلح د افغانستان ولس غواړي، صلح ښاغلی اشرف غنی هم نه غواړي، صلح د قدرت وږې تږې څېرې هم نه غواړي، موږ تاسې وینو په دې هېواد کې. او هغه څوک صلح غواړي چې بچان یې وژل کېږي، هغه څوک صلح غواړي چې ماښام د خوراک ډوډۍ نه لري، وچه ډوډۍ نه لري. ولس د صلح اواز ته لبیک ویلی دی، او د ولس د مینځه څخه ډېر سپین ږیري، ډېر معتبرین، ډېرې سیاسي څېرې راپورته شوې، د سولې ږغ یې بدرګه کوي. متاسفانه په بعضو وختونو کې نه غواړي او خنډونه جوړوي. په بعضو وختونو کې د ارګ د خوا څخه
د حکومت ته خواڅ خو المر په دوه غوتونه پټیږي د حکومت ته خواڅ دغه پلاوی دغه رکتونه چې کېدل د سولې لپاره دا تخریبېدل په مختلفو بانو باندې سولې تخریبو بله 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 هغه ستاسو د ټلیفون په ټلویزیون کې دا شان موجود دي کله چې مسکاو ته غونډه جوړه سوله او د افغانستان سیاسیون جهادي څیرې مشران داسې خلک ولاړل ته ګډون وکړي دلته په افغانستان کې موږ ولیدل چې په ننګرهار کې په پکتیا کې په کابل کې په بعضو ځایو کې د ارګ د خوا څخه مستقیما پیسې ولاړې د امنیت شورا د خوا څخه د چا لخوا مشخص د ارګ کې څوک ناست دی یعنی د ښاغلی غني پروسه یې تخریبوه ګوره په دې کې شک نشته موږ د افغانستان اولس سوله غواړي صلح ډاکټر صاحب اشرف غنی غواړي کور یې ودان غشوارې ورکوي ول طالبانو که په خرقه کې را سره کښېنئ که په پلاني ځای کې را سره کښېنئ بسم الله الرحمن الرحیم خو دلته دی هغه سوله غواړي چې د ده په ګټه وي د ده د قدرت وساتي هغه سوله غواړي په حکومت کې چې کومې څېرې دي هغه سوله غواړي حکومتي سوله غواړي ولس څه وایي ولس وایي چې نور په افغانستان کې موږ سوله غواړو چوکۍ نه غواړو باید دغه جګړه تپل سوې جګړه ختمه سي په هر قیمت چې وي دا که د افغانستان د حکومت په تغییر باندې د څیرو په تغییر باندې وي که په موقتي اداره باندې وي که په یو نوي ششل حکومت باندې وي خو باید افغانستان ته سوله راسي او که چیرې ښاغلی غني صلح په رښتیا غواړي ژوندی دې وي موږ شاته درېږو تشکر خو دی د خپل غږ د اولس د غږ سره بدرګه کي چې خوشبختانه دا اوس د مجبورۍ په خاطر یې بېرته خپل غږ د اولس سره یوځای تشکر آقای زایری دو نقطه بعد خدمت آقای جانبدار میریم چون موضوع متوجه شماست از شما مطرح میکنم دو سوال اساسی یک حکومت مانع صلح بود و حکومت صلح حکومتی میخواه نکته دومی جایی است که صلح حق مردم افغانستان است ما صلح را می خواهیم برای کسایی بخواهیم که اینجا خون دادن کشته دادن شهید دادن و این ملت حق داره در صلح زندگی بکنه آیا واقعا بازی که از طرف حکومت است بر حکومت بر خود صلح می خواهد بر دوام قدرت خود یا نه برای پروسه کلان صلح کار میکنه باید عرض بکنم که صلح یک پروسه ملی هست یک پروسه مردمی است متعلق به تمام مردم افغانستان نه تنها متعلق به این نسل افغان بلکه متعلق به حداقل 5 نسل بعدی افغانستان است نکته ای که میخوام عرض بکنم که گرچه ما بر حال سخنگوی حکومت نیستیم اما ایره میتونم با اطمینان خاطر بگویم که حکومت بر حال تلاش کرده کوشش کرده که زمین سازی بکنه و بستر را فراهم بکنه برای تأمین یک صلح عزتمندانه یک صلح که احترام و حرمت همه افغان ها در اون محفوظ باشه و نکته ای که با شما ای که حق مردم است بله از نظر اخلاقی از نظر دینی از نظر اجتماعی از نظر قوانین و مقررات بین المللی حق بر صلح در واقع یک حق مسلم و حقی است که همه سازمان ملل سازمان های بین المللی وجدان و منطق انسانی هم به هر حال بر اون مهر تایید میزند که مردم افغانستان بیش از این مستحق تحمل رنج، تحمل مشقت و کاسته ها و در واقع رنج هایی که ناشی از جنگ و ناامنی و بحران بر این مردم تحمل شده نیستند. اما در 40 دهه در 4 دهه پس این ما متاسفانه برای آسیا به دیگرها هم آب ریختیم. ما برای سیاست های خارجی کشورهای زینفوز در جغرافیای برنامه افغانستان ما متاسفانه ابزار نرم و سخت اون قدرت ها بودیم و برای منافع دیگرها کار کردیم نقد که وارد بودی بود که صلح برای سلیقه نه صلح برای عام باید مطرح باشه عرض بکنیم که خوشبختانه در نتیجه توسعه تکنولوژی ارتباطات و فعالیت های یک سال اندی بیشتر شورای صلح امروز فضا به گونه‌ای رقم خورده است که فرهنگ صلح، مدارا، گفتگو، همپذیری و روحیه و فرهنگ بخشش در جامعه ما حاکم شده است. ما عمیقا معتقد هستیم و گفتیم که ما ممکنه نتونیم گذشته را فراموش بکنیم. ما مردم افغانستان گذشته را ممکنه نتونه فراموش بکنه، ولی همدیگر را میتونه ببخشه. ما شواهد عینی و زنده در واقع بر اثبات این ادعا داریم که مردم افغانستان میتونه همدیگر را ببخشه. درست، اما در بود عقل عبدی درست میشه که کسان دیگه را بخشید، اما بود عقلایی جنایاتی که در جغرافیای افغانستان تا 4 دهه پس این صورت گرفته در بود عقلایی نه شما به حق بخشش دارین نه ما حق بخشش داریم. عدالت اگر تأمین شود بعد این حرفا تنها با پوزش و با معذرت نمیشه آقای
خب ببین بحث عدالت انتقالی چی نقش داره در صلح سازی؟ خب یک بحثی است که ما فعلا باید وارد پروسه پیس میکینگ بشیم، در واقع یعنی صلح سازی، که بحث آتش بس و مذاکره و امضای قرارداد صلح تا برسیم به صلحبانی و پیس بیلدینگ. در مرحله پیس بیلدینگ طبیعی است که برای در واقع استقرار نهادن سازی و تحکیم صلح ما نیازمندی در واقع تأمین عدالت انتقالی هستیم. همین نکته را در ادامه با آقای جانبدار مطرح خواهیم کرد. تشکر. وقفی کوتاه. سلام مجدد آقای جانبدار، ما چطور میتونیم به صلح دست پیدا بکنیم که در اوجه نقش افغانی پررنگ باشه و این صلح به عنوان یک حق برای مردم افغانستان یک حق پایدار بیه، نه این صلح که روی کرد سیاسی داشته باشه و یک حرکت تاکتیکی باشه برای این و آن و باز ما در بستر بنام جنگ قربانی باشیم؟ خب یک چیز روشن است که نیروهای شامل نظام به هر اندازه که بین خود همصدایی داشته باشند و به هر اندازه که در بین خود یک کوردینیشن به وجود بیارن، به امو حد سرعت عمل در تأمین صلح به وجود خواهد آمد و برای منافع ملی مصدر خدمت خواهند گردید. به نظر ما بهتر ای است که این سازمان های سیاسی و حکومت در بین خود به عوض گله ها و شکوه ها بیشتر کار خود بر این متمرکز بسازن که چگونه میتونه حداقل برای انکشاف مثبت بعدی اینا یک همصدایی را به وجود بیاره تا افغانستان در شاهرای ترقی و ثبات قرار بگیره، نه ای که برای کسب امتیازی بسیار مقطعی و موقتی و یا تداوم بسیار کوتاه مدت صلاحیت ها تلاش بکنن و وقت خود ضایع بکنن. از لحاظ تاریخی هم همون روحای برعت خواهد داشتن و سربلند خواهد بودن که بیشتر در جهت هماهنگی بین نیروهای افغانستان بخصوص در رابطه با اهداف عامی ملی که همه ما در زینف هستیم باید هماهنگی به وجود بیاید و همصدایی به وجود بیاید. این را من حیث اصل باید این نیروها تأکید بکنه. تشکر. آقای آریا، یکی از سوالات اساسی نزد مردم افغانستان چون صلح را همونطور که آقای زاهدی هم گفت و شما اشاره کردین حق ملت افغانستان است، چارچوب گفتگو است یا مذاکرات است؟ هرچند در این نشست قطر یک نشست مقدماتی است برای تبادل نظر، اما چارچوب را که در اینجا شورای عالی مصالحه روش فکر میکنه، چارچوب را که جرگه مشورتی روش بحث میکنه، از دید شما نظامی که با او ما گفتگو میکنیم نظام تیوکراتیک است از طرف گروه طالبا و نظامی که قانون اساسی افغانستان تعریف میکنه به اساس ماده اول و ماده 4 نظام دموکراتیک است، یعنی دو نظام متفاوت، چه چارچوبه میتونه در واقع یک نظام را به وجود بیاره که در اینجا آرمانهای ملت افغانستان و طالبان هم قناعتش باشه؟ تشکر. قانون ما که در روی کاغذ نگاشته شده یک قانون دموکراتیک است. در طول 19 سال یا 18 سال گذشته این قانون مجال تطبیق نیافته، بخصوص در 5 سال اخیر حاکمیت جناب دکتر سبغنی این قانون کاملا پاره پاره شده و به گودال انداخته شده. حرفی از قانون اصلا وجود نداره و این حکومت هم محصول قانون نیست و تداومش هم خلاف قانون هست و این حکومت و شخصا دکتر سبغنی از مردم، از کل مردم افغانستان نمیتونه نمایندگی بکنه، حتی از کل حکومت نمیتونه نمایندگی بکنه، میتونه از یک بخشی از حکومت نمایندگی بکنه. چرا چون این است؟ اونا میگه من رئیس جمهور افغانستان هستم و به اساس توافقنامه و قانون اساسی افغانستان حرف میزنم. اول خو رئیس جمهور در نتیجه انتخابات به وجود میاد، مگر ما شما دیدیم که دستی از ایر آقای جان کیری بلند کرد، یکی رئیس جمهور یکی رئیس اجرایه. دوم ای با سروی هایی که امریکا و کشورهای غربی انجام داده به 50% جغرافیای افغانستان و مردم طالب تسلط داره.
و به 50% دیگه که باقی میمونه این سیاسیونی که با مسکو رفته حداقل با 30% جغرافیا اینا تسلط داره. 20% در حدودی 20% جغرافیا با این میمونه که 10% شما گذار میکنیم برای دکتر سیب عبدالله، 10% جغرافیا و مردم باقی میمونه با این. محمد اشرف غنی رئیس جمهور 10% افغانستان است. نه نه، رئیس جمهور نه، رئیس حکومت کابل بر 10% مردم افغانستان حاکمیت داره. آه. یک، بریم سر چارچوب صلح در افغانستان که حق مردم افغانستان است و در پهلویش باید عدالت تامین شود. دو بود داره، یکی بود داخلیش است و دیگه هم بود بین ملیش است. اما طور که در گام نخست مردم ما مستحق صلح است، در گام اول مردم ما مستحق است، اما در گام دوم این بازیگرایی که در میدان افغانستان بازی میکنه اونا هم مستحق صلح هستند که زمینه صلح برش مساعد شود و دیگه در امورات داخلی کشور ما مداخله نکنه. چارچوبی را که حکومت جور میکنه بر بنیاد منافع شخصی خود جور میکنه، بر بنیاد 10% که شما شده، بر بنیاد هم 10% جور میکنه که بقای خود، ثروت خود میخواهد تضمین بکنه. اما مردم افغانستان، مردم افغانستان هیچ، مردم افغانستان هیچ، و مردم افغانستان نیاز داره به یک پروسی ملی صلح. این چگونه پروسه باشه؟ و بله، این باید پروسه باشه که منافع همه مردم افغانستان در نظر گرفته شود. طالب هم که میگه امارات اسلامی افغانستان از افغانستان نماینده، کی برگزار بکنه این جرگره؟ این نشسته عرض میکنه و دکتر سیب غنی جدا، دکتر سیب عبدالله جدا، سیاسیون جدا، کلی از یاره که جمع بکنی تقریبا از یک پروسی ملی از پیش ساخته میشه. در تفاهم با بازیگرای بیرونی میتونه در یک تعامل گام به گام چوکات کلی صلح را تامین بکنه و با کشور به صلح راهنمود بکنه. شغل احمد زید چون را موافق هستید؟ دوی ویس شغل غنی دل 100% خلق نماینده کولشی 50% طالبان و سره دی 100% نور و سره شنم په دوه قسمتونو دوی تقسیم که آیا هغه هم د خپل ځان لپاره کار کوي؟ اول خو د مشران نه دهیل کوم دوستان می دی ډاکټر صاحب اشرف غنی د افغانستان رئیس جمهور ده، دغه احترام په ټولو باندې پرست ده. باید اول دغه کلمات موږ تاسو په استعمال کو. دویم یعنی شغل دوستان نکوم اوریا دو دوی احترام اونکه؟ نه خدا مجلس یا دا خو ټول رسنی غونډه دنیای ګوري، نو دا دوی پورې اړه لري، نور زه مخکې نه کېږم. او دویمه خبره دې ته راځم چې د دن یو څه له یاده ووته. د یو وخت کې د یو اطلاب ویاندمو صحیح شو، 50% ځان ته دوی هغه وخت کې دا سروې کړې وه، خو دا ښه ده چې هغه خو صفر ته ورسېدل، د خپله اطلاب وکړه چې دغه تقسیمات بیا نه وي. یعنی شغل اوریا د داسې یو اطلاف ویان دو چې 0% و 0% ته راورسېد، دغه پخپله د خپله دا تشریح وکړه لمونږ نه ده کړې. زه راځم، ډاکټر صاحب اشرف غنی د افغانستان رئیس جمهور ده، همدغه ملت رایه ورکړې ده، د دغه ملت په خوښه راغلی او دغه ملت قبول کړی ده. داسې جانګیری راغلی ده او په منځ کې دوستان هغه د ستراتیژیک دوست دي، مونږ دا دوستان راځي چې څه اختلافات او مشوره ورکوي، دغې معنا دا نه ده چې دا حکومت جوړ کړی. نو دا به د ملت په حق جفایي چې مونږ خپل افتخارات یو خارجي ملک پورې تړو یا بل چا په لاس کې ورکوو، داخل کې و مشکل لرو، هغه بېله خبره ده. خو په مجموع کې باید دغه هغه ونیسي، زیاتی ونیسي چې مونږ تاسو خپل ملت راخلو یو بل چا پورې وابسته کوو. راځم، په افغانستان کې اختلافات شته، طبعا زه دا تاییدوم. هر څوک د دې خبرې حق لري، د راتلونکي کمپاین حق لري، خو دا حق هم نه لري چې بل له پښو نه لاندې کړي. دلته ژوندي انسانان ورته ناست دي که دی بل چا سره کاندید سره ولاړ وي، زه به بل چا سره ولاړ وم، دا خو شخصي کمپاینونه سو. راځئ، دا یو ملي موضوع ده، صلح په دې کې شخصي اغراض یې خواته کړو، د ملت په خاطر باندې د ملت خبرې وکړو. نه داسې زه اوس د غني طرفداري کوم او د بل ټیم او دغه موضوع ته مونږ خطر ورسوو. زه له دې خبرې طرفداري نه تېرېږم، زه حقایق وایم. حقیقت کې دا ده چې غني هم اوله صلح ته اراده درلودل، اوس هم اراده ورته لري. داسې ټیمونه جوړېږي، بعضې نیمګړتیاوې پکې، هغه زه ورسره منم چې بعضې کېدای شي سولې عالي شورا کې مونږ به بعضې نیمګړتیاوې وي، دغه نور ټیمونه چې جوړېږي بعضې نیمګړتیاوې پکې وي. مونږ په یوازې د دې راځي هغه نیمګړتیاوې خلاوې ډکې کړو د سولې په خاطر، نور شخصي اغراض چې لرو وخت ډېر ده، کمپاینونه را روان دي، بیا چې څه کولی شو خپل ځای کې به یې کوو. تاسو څو فیصد دومره ښاغلی غني ټیم ته او کارونو ته په دې څو کارونو کې دوی تل ویلې چې مونږ ته نمرې راکوي، تاسو مهرباني څو نمره ورکوئ د سولې په مورد کې؟
دا د سولې موضوع ده، ټول مجموعي موضوع نه ده چې زه اوس د سولې په اړه د معنه ښه مشران شته دا قضاوت به هغوی کوي تاسو قضاوت غواړئ د یو افغان د سولې په مورد کې د رئیس صاحب جمهور په ارادې باندې باید څوک شک ونه کړي. اراده یې د سولې لپاره شته ده، داسې دوستان همکاری نه کوي او په داسې وخت کې سوله راغله. تاسو دوی په اراده باندې پوهېږئ څو نمرې ورکوئ تاسې ولس مشر ته؟ زه په خپله مانې د هغه په هر څه چې وښیې زه هغه یمه. خو دا قضاوت ما په نمرو نه کیږي. راځم اصلي موضوع ته. هیله مې دا ده چې هر څه مخالفت موږ لرو بل ځای کې باید وکړو. په دغه موضوع چې د صلح موضوع ده، دا د افغانانو یو ارمان ده، په دې کې باید موږ ملي خبرې وکړو. شخصي ښاغلی اوتک، تاسو بیرته راځو، هغه ټایم تاسو درکوم. د ټایم تاسو نظر، تاسو دغه ائتلاف ویان دوی چې اوس صفر دی، هیڅ نشته، او دوی سل نمرې ورکوي ښاغلی غني ته، تاسو څه نمرې ورکوئ؟ بخښنه غواړم، ما لومړی ډاکټر صاحب غني ته احترام نه ده کړی. د دوی نوم چې اخلم وایم ډاکټر صاحب غني، یعنې هغه کلمه د صاحب ورسره استعمالوم او کله ولسمشر وایم، دا احترام ده. اول څو نمرې ورکوئ تاسو؟ درته عرض کوم، دا احترام ده چې د ته تاسو مخکې ولسي ولسمشر ورته نه وایاست، یعنی د احترام په خاطر ورته وایم. کنه څو د پیمې دا اوس تکرار کړي چې ولسمشر کړي، د احترام په خاطر ګوري ډاکټر صاحب غني په کمپاین او ما هیڅ، یعنی د قانون لازم تاسو ولسمشر نه لرئ اوس؟ نه. تاسو ولسمشر لرئ په افغانستان کې اوس؟ نه. نه لرئ؟ ولسمشر په افغانستان، یعنی تاسو ګوري قانون تاسو په هیواد کې ژوند کوئ، ولسمشر نه لرئ؟ بله. ګوري موږ داسې یو هیواد کې ژوند کوو چې ولسمشر نه لرو، موږ داسې یو هیواد کې ژوند کوو چې داسې دولت نه لرو چې د هغه د افغانستان په جغرافیه باندې څو نمرې ورکوئ؟ او ستاسو ائتلاف رښتیا صفر دی؟ یو، ما هیڅ وخت دا مخکېني بحث کې کلمه د صفر نه ده استعمال کړې، او زه اوس له هیڅ ټیم څخه استازیتوب نه کوم. او ډاکټر صاحب عبدالله ته هم 10% ورکړی ده، او ډاکټر صاحب غني ته هم 10%. ائتلاف څو نمرې ورکوئ؟ تاسو د ائتلاف ویان هم وایئ، دوی وایي دلته ائتلاف شتون نه لري. بیرته راځو دې ته چې ډاکټر صاحب غني ته څو نمرې ورکوم. ډاکټر صاحب غني په کمپاین د انتخابات کې به ویل چې زه واک ته ورسېږم نو په شپږ میاشتو کې سوله راولم. اوس تاسو څو نمرې ورکوئ؟ او حقیقت دا ده، دوی سل وایي چې شپږ میاشتې د سولې په هغه کې خنډ تشکر دی. واک نمرې دنیا ورکړې دي. تاسو څو ورکوئ؟ د افغانستان حکومت، یعنی رئیس جمهور ناکامه حکومت ده. د افغانستان حکومت فاسد حکومت، یعنی رئیس جمهور فاسد ده. او افغانستان د ژورنالیستانو لپاره، د ښځو لپاره، د سرمایدارانو لپاره بدترین مکان ده. دا ټول د دغه ډاکټر صاحب غني له لاسه چې د خپل پلانونه خپل، یعنی تاسو په ټوله کې ناکام بولئ؟ دنیا ناکام. نمرې څو ورکوئ؟ نمرې دوی ویلې سل نمرې زه ورکوئ. دغه څه چې دنیا ورکړي چې ناکامه رئیس جمهور د وګړي پوک دی، دا دا زه تاییدوم، د دنیا نمرې چې ورکړي دي چې ناکامه حکومت، ناکامه رئیس جمهور. ناکام خو نه څلوېښتو کې ناکام راځي، څلور نمره نمره وایي مهرباني. ځکه نمره ورکوم داسې منفي صفر به ورکوم. ښاغلی اوتک مهرباني وکړئ، ستاسو له نظره د کومو تګلارو نه په استفادې سره موږ کولی شو چې دوی سل وایي، دوی منفي صفر وایي، موږ داسې یو لارې ته ولاړ شو چې د اتلسو کالو لاسته راوړنې هم قرباني نه شي، او یو سولې ته ورسېږو چې کومه سوله چې ټول افغانستان هغه سوله غواړي. اول خو خواست مې دی مهرباني د افغانستان ښاغلي ولسمشر ته، خواست مې دی د افغانستان ټولو سیاسي څیرو ته، ټولو مشرانو ته، د وریاسه په شمول، د مجلس صاحب په شمول، د ټول افغانستان په ډیر بد اساس وخت کې قرار لري. دا که زه سل نمرې ورکوم او ریا صاحب صفر اشاریه صفر ورکوي، دا جلا بحث دی، جلا بحث دی. خو اوس دلته راځو چې هر څه چې و، دا زموږ ملت ته، د افغانستان اولس ته په ډاګه دی چې څوک کامیاب و، څوک ناکام و. آیا دغه حکومت ښه و؟ دا څلور کاله دوره سمه وه؟ حکومتي دوره وه که څنګه دوره وه؟ رښتیا هم د نړیوالو په خاطر باندې باید موږ خپل ځان ډیر راکښته نه کړو. دا که د اشرف غني ښاغلي حکومت کامیابي که ناکامي، هغه ولسونو ته هم پته ده. او خاص مو ورته دا دی چې اوس آفرین، اوس هم وخت نه دی جین تیر. د ډیر زور ووایي چې صلح تخریب سي، څه وسي، څه وسي، څه وسي، خو موږ هلته هم نارې ولې چې ته خپل غږ د ملت د غږ سره یو ځای که، بیا ته کامیاب رئیس جمهور یې، بیا کامیاب یې، او افغانستان ته صلح هغه شعارونه چې تا ورکړي دا په حقیقت بدل کړ. خو اوس بیا هم شابس ول چې ځې ابازوله به راځې یو، او دا مار چې هر څونه کوږ ووړ سي، دا سوړي ته چې راسي بیا سیده کیږي. اوس ښاغلی اشرف غني هم سیده سو، ټول خلک به اوس سیده کیږي.
ملت لوی قتله ده اول څونه غلطی وسولې د مجاهدینو د حکومت په وخت کې حاجی صاحبان و احمدزی صاحب وریا صاحب دا دغه وخت شهیدان دي ټول ملت شاته پاتاسو حکومت څنګه سو کابل کندواله سو کنه سو اوس سبایتو بیا طالبانو دا کار وکي چې خپل پر سر باندې حکومت جوړ کړي ډب دیوال به پر چا باندې راوړ نړوي بس داس ډیر چا ورنو بیا څه وسول اوس بیا په بون کې څه وسول چې ملت پات اوس د حل لاره مهرباني د حل لاره دا ده چې دغه چیرې د هیڅوک د افغانستان په ځان نه دی دا و چې مسکو ته تللی و دا چې دلته بیا راټول شوي دي د شاغلي پخواني ولسمشر یې کور ودان د شاغلي کرزي د هر چا یې کور ودان چې د سولې دپاره یې ګام پورته کړی دی هر څوک چې افغانستان ته صلح راولي او زحمت باسي خواري باسي دغه کور ودانۍ وایي اوس د حل لاره دا ده چې ټول په یوه غږ اتفاق اتحاد سره وکي او د افغانستان د سیاسرو د افغانستان د جغرافي د افغانستان د ځوانانو د افغانستان د تورسرو سپینسرو د سپینجور او ځوانانو څخه د نالتی تپلسوي جګړه ایسته کې طالب هم افغان دی هم زما ورور دی هم د افغانستان دی باید تر یو ملي بیرغ تر یو ښه چتر لاندې د افغان پایس باندې ژوند وکړو او سیالي وکړو د نورو ملکونو سره دا زموږ میړانه باید وي او دا به زموږ نرتوب وي او که زه په تا پسې زه په ته په ما پسې بیا برته موږ د چیش سره مخامخ کېږو د ناکامۍ آقای جانبدار رای حل شما چیست برای بیرون شدن از وضعیت موجود و رفتن به یک وضعیت مطلوب خب اول خود جای بسیار خوشی هست که امیدواری برای تامین صلح بیشتر شده و جهان میخواهد که در افغانستان منافع خود با یک میتود نو با یک میکانیزم نو با هم آشتی بته و در اینجا از حالت تخاصم و جنگ با یک حالت صلح و تساند عبور کنه که به نفع همه ما شما هست و در بخش داخلی به نیروهای سیاسی لازم است خصوصا سازمانها و نهادهای مدنی و سازمانهای سیاسی و همه نیروهای شامل نظام که فعلا در قلمرو حکومت فعال هستند و زندگی به سر میبرند و به این ترتیب اینا تاثیرگذار هستند در وضعیت کنونی اینا باید همسدایی داشته باشند تا که پیشتر عرض کردم این بهترین و معقولترین موقف است و یک انتخاب معقول است که ما با هم گذشته از تفاوت‌های سلیقوی برای تامین صلح و در حمایت از کوشش‌های نماینده ایالات متحده آمریکا محترم خلیلزاد با هم مساعی داشته باشیم و کوشش داشته باشیم این به نفع وطن است به نفع کشور است این یگانه راه هست به فکر من تشکر ممنون آقای جانبدار از اینکه شما در این برنامه شرکت کردین و نظریاتتون با ما شریک ساختین با آقای ظاهری به خاطر اینکه ما در سطح ملی به یک توافق نظر دست پیدا بکنیم ما حالا هم با آن که چترهای واحد را ازش صحبت میکنیم اما اختلافات در سطح ملی وجود داره راه حل شما چیست چطور میشه به یک چتر واحد ملی دست پیدا بکنیم شورای صلح عمیقا باور دارد که به حال ما یا پروسه صلح در یک شرایط بسیار خوب و مطلوب قرار گرفته است همین مسئله ایجاب میکند میطلبد که همگی یعنی در این طرف یعنی طرف دولت افغانستان همه به صورت یک تیم حرکت بکنه از پراگندگی و حرکت های موازی خودداری بکنند که خوشبختانه ما در این اواخر شاهد یک سری اقدامات امیدوار کننده و ایجاد یک شرایط بسیار مساعد هستیم از جمله برد رهبری مصالحه افغانستان با روحیه همپذیری با رعایت اصل تکثرگرایی اعتمادسازی و این برد چرا شش ماه قبل درست نشد آقای ظاهری خب به هر حال همین که امروز به قول معروف ماهی هر وقت از آب بگیره تازه هست همین که امروز ایجاد شده دیروز ایجاد شده میتونه ما را بالاخره به حال کمک بکنه پروسسور را کمک بکنه روند اما میپذیرین اگر قبلا شش ماه قبل درست میشد ما میتونستیم واقعا به یک چتر واحد دست پیدا بکنیم چیزایی که نکته هایی که سخنگویان رئیس جمهور میگه که تلاش در راستای چتر واحد این چتر واحد شش ماه قبل تا کنون اگر می بود خب نبود بازم تاکید میکنم که
اگر میشو این اتفاق میفتد طبیعی بود که به هر حال ما الان وضعیتی بهتر میداشتیم یا پروسه صلح الان به یک نتیجه روشنتری نزدیک میشد. اما بازم تاکید میکنم جلوی ضرر را هر وقت که بگیریم و ماهی را به تعبیر معروف هر وقت از آب بگیریم تازه هست. همین امروز یا دیروز که اتفاق افتاده و اقداماتی یا اراده برای ایجاد یک چتر واحد، ایجاد یک آدرس واحد و در واقع تجمع صداهای پراگنده و در مدیریت او به تحت عنوان یک صدای واحد میتونه یک فرصت باشه و میتونه فرصت‌های گرانبها و ارزشمندی را برای پروسه صلح خلق بکنه. ممنون آقای زایری عزیزی که شرکت کردین در برنامه و نظرات را با ما شریک ساختین. به پای که غوارم ستاسو نظریات هم لند واخلم، مشورتی جرگه، مصالحه جرگه او د قطر ناسته چیز مونږ د خبرونه اساسی پختنه به څنګه مون کول شي او امانګي په دې درې و ناستو کې رامنځته کړو او یو ګام عملی ګام د سولې پورته شي. اول خو دغه د تیر ورځې ناسته از یو پالینې کړم، ځکه چې موږ دغه غوښتنه وه او همیشه هم دغه خواهش کړی و چې یو ملي اجماع منځته راشي. ملي اجماع نه هدف دی، موږ همدغه چې دغه سیاسیونو راغله ټول جمعن په یو میز سره کېناسته او ډېر ښه نتایج یې درلودل. دویمه موضوع د قطر ناسته ده او په هغې کې هم زه په دې متیقین یم، دا بعضې انګیزې دي چې خلک یې کوي چې دا رقم ته نه، دولت به هلته د دولت په صفت باندې خبرې کوي، خپل میسیج به وړي او خپل میسیج به راوړي. زه په دې متیقین یم چې هلته به طالبان سره مستقیما دوی خپلې خبرې کوي په یو سایټ کې. او دریمه موضوع د مشورتي شورا ده، دا د ټول افغانستان امانت ته د ټولو افغانانو نظریات به راټولیږي او په دغه کې زه په یقین په دې لرمه چې باید موږ یو صلح یو خاص هدف ته ورسیږو چې هغه سری کرښې د موږ لپاره چې هر افغان سره موجود وي چې بیا څوک له هغې نه عبور ونه کړي. د دې په خاطر باندې جرګه راغوښتل شوې ده چې بیا څوک ونه وایي لکه بعضې کمپاینران یا بعضې حلقې چې دلته به یې اعتراضونه کول، هغو لپاره بله خبر نشته ده که مشرانو ناسته وه هغه د حکومت وکړله، که د قطر ته تګ ده هغه ده کې حاضر ده ځي به، او که صلح جرګه چا غوښتله جرګې ته موږ حاضر یو. د یوې خوا نه موږ نه تښتو، ځکه دغه د موږ ولس ته د ولس نمایندګي موږ کوو او ولس ته موږ جواب ګویو. ستاسو لنډ او ستاسو لنډ نظریات غواړم. ستاسو دا درې ناستې څنګه باید تمام شي؟ لکه څنګه چې د ولس غوښتنه ده چې افغانان بله چاره نه لري تر څو چې د درو ژغو څخه د لسو ژغو څخه یو ژغ جوړ سي، یوه خوله جوړه سي، یو اتحاد په یوه اتفاق کولای سي چې د افغانستان سوله، دایمي سوله په افغانستان کې راولي او د ټول ولس لپاره باعزته سوله وي. په نفاق یو په یول روان دي، بل په بل روان دي، هیڅ نه کېږي. مهمه نقطه دا ده چې ټولې جرګې سرګډې، هر څوک چې جرګه مار دی، یو ګروپ قوي ټیم جوړ سي او ولاړ سي، د طالب ورونو سره هم خبرې وکړي او همداراز ده خارجانو سره هم خبرې وکړي، افغانستان ته نتیجه ورکړي او افغانستان ته ان شاء الله سوله. دا د دا دا وحدت د نظر څنګه باید جوړ سي میکانیزم؟ د مشورتي جرګې طرحه یو مسخره او یو پوچه طرحه ده، او وحدت نظر هغه وخت جوړېدلی سي چې ښاغلی ډاکټر صاحب غني او د ده نږدې متحدین له خپلو شخصي ګټو نه تیر سي، د چوکۍ د ساتلو لپاره تلاش ونه کوي، د ملي ګټو د ساتلو لپاره ګام اوچت کړي، او متاسفانه همغږي اوس منځ ته نه راځي، ځکه چې حکومت د سولې له کاروان څخه شپږ میاشتې وروسته پاتې ده. څوک وغواړي که ونه غواړي، د قطر پروسه چې د سولې د لړۍ پروسه ده، ورو ورو ګام په ګام به بریالی کېږي. ستاسو له ګډون او نظریات څخه یو نړۍ مننه. تاسو کوم لنډ مهرباني مهرباني ډېر کم صاحب ټولو ته دا یو ډاډ ورکوم چې ډاکټر صاحب اشرف غني داسې یو کورنۍ سره تعلق لري چې هغه همازی قوم ده، د جرګو د مرکو کور ده. په دې کې به انشاءالله موږ پاتې نه راځو، دا ډاډ درکوو چې انشاءالله تعالی تاسو بیخي بېغمه اوسئ. مننه قدرمنو کتونکو، ستاسو نام یوه نړۍ مننه چې د خبرونې تر دې دمه پورې موږ سره وای. تر بیا مو په لاس پرم د خدای په امان. We'll be right back.